Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Dostano, la noi video ce zâmbind da, nu dar de mașum pabarekida. Kitasta bahum de tamnen na fatale gedeli. Cine sabba pe social media bani da, xabar de ziat viral shvede. Că de mașum plar ce cam de, nu da mașum ce cam a pida shvida, au da mașum e voli ho jalla. Nu de da de tot malumat asta sora pe de video ki shamilum. Khuda gai na mahi ca cea zâmbind da pushto TV channel. Nei subscribe kale, nu da subscribe kai. Vo sora faki da gantai da nishanum muahe. De sabahara rarawan video ta sora tunna mahi milavigi. نو راځو دوستانو دی ویډیو طرف ته چې د ماشومی تقریبا و ما ورځ وا او پلار لګیدل چې د 15 ډالر وشتي دا او وجلې دا زکه چې هغه خبره کړو پلار چې مالا دو واده د ما او نه واده چې زما لور وشوه او الله تعالی مالا زویرانه کو نو په دغه وجه باندې د ماشوم چې هغه خپل مور پلار مینا د دې دوه ډو سره او چې دې دلا د اوس بغیر چې کم دې ډیر اولګید او دغه ماشوم 15 د 20 ته او مړ یکلا شهید یکلا نو الله تعالی دې دا تباہ برباد کی چې هغه ماشومان چې کم دي دا خو ګلونه دي الله تعالی چاله دغه الله تعالی تقسیم دې چاله زوی ور کوي چاله لور ور کوي نو ته د الله تعالی سره په عزت باندې خدای خدای تباہ برباد کا دوستانو زمونږ دغه پیغام چې دیو دغه کم سره چې کم دی د ماشومې پلار چې کم دی نو د حکومت ته دا اپیل لې چې دا زر نظر دې ته پانسی واوري شي چې دا پانسی کړی شي چې برد څوک داسې قسمه حرکتونه نه کوي ځکه چې لور هم وخت پیدایش دی او زوی هم دی ځکه چې الله تعالی دا خو تقسیم دی د الله تقسیم دی چاله زوی ورکوي چاله لور ورکوي نو دې ناشکره لګېدلې او خپله لور یې په اومه ورځ باندې 15 ویشتې ده او شهیده کړې ده ځکه چې دغه په مور باندې باغ څومره تکلیفونه سخت پای غریب تیریږي دوستانو زمونږ دغه نن ویډیو چې کوم وانه نن د ماشومې مبارکي وا دا ویډیو تاسو سره شیر کول شي شیر کړئ که ویډیو مخکښې ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ اوس مال اجازه ترا کړئ د نیکسټ ویډیو د